چې کله مسلمانان د تبوک جنگ لتله د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان وکړو چې من جهز جيش العسره فله الجنه. چا چې د تبوک د لخر تیار کو الله بدل په بدل کې جنت ورکی. د لخر تیاری سوا د مجاهدین لپاره د اوخانو تیاری او د اسونو ولا غستلو د غیر لپاره هتیار او خوراک غستلو د جنگ اسباب غستلو. نو نبی صلی الله علیه وسلم عام اعلان وکړ چې دا سخت جنگو 30,000 فوج نبی علیہ السلام تیارو. نو 30,000 فوج خو بخامه خاص غواړم کنه خرچم غواړي. نو نبی علیہ السلام د عام چندې اعلان وکړ ول سوق بدا تبوک دا لخر تیار کی الله بوله بدل کی جنت ورکی. عثمان رضی الله عنه ول الله پیغمبر زبه تیار سل اوخانه پیش کړو. بیا نبی علیہ السلام ترغیب ورکو بیا غسل اوخان پیش کړو باحلاسها واقطابها دسی اوخ نه چې باغ باندې د جنگ پورا سامانم پروتي د خوراک او هتیارم په پرادي په هتیارو باندې لیس اوخ به پیش کو سل اوخانه پیش کو. بیا نبی صلی الله علیه وسلم اعلان وکړو ترغیب ورکو بیا د سل اوخان پیش کړو. بیا نبی صلی الله علیه وسلم اعلان وکړ د بیا سل اوخان پیش کړو. یو روایت کې دا دي چې وسو اوخانه برابر کړ. بل روایت کې دا دي چې 1000 اوخانه برابر کړو او سلی اسونه پیش کړو او بیا لاړې او 1000 دینار راوړل او د نبی صلی الله علیه وسلم په لمن مبارک کې دا سی ور وخرل ول الله پیغمبر دام پکې واله. نو نبی صلی الله علیه وسلم مو هغه پیسې راواغه چې د خپل کړي او اعلان یو کو چې ما زر عثمان ما عمل بعد اليوم. عثمان دومره لوی صدقه وکړه چې د نن پس عملم کوي ته هیڅ نقصان نه ور کوي د الله نه جنت واغست. یعنی نبی صلی الله علیه وسلم وتا ډیر کرت د جنت زیره ور کړی دی او د ځان پیش کړی دی. محمد ابراهیم محمدی